بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. پروګرام اسلام آباد اور سره زیم علانور وزیر کتونکو زه په پارلیمنت هاوس کې موجود یم. نن به د پارلماني ممبرانو سره په مختلفو سیزونو خبرې کوو، خاص کر چې کوم د پاکستان تحریک انصاف چیرمن عمران خان اعلان کړی دی چې یو ځل به بیا په سړکونو باندې راوځي. په دې باندې پارلماني ممبران څه نظر لري؟ او دې نه علاوه د دوی په خیال باندې عمران خان تر اوسه پورې وفاقي حکومت لپاره څه مشکل پیدا کړی دی یا مشکل پیدا کوي شي. او دې نه علاوه چې کوم د ملک موجوده صورتحال دی په دې کې پخواني وزیر اعظم میاں محمد نواز شریف ته ملک ته واپس راتلل پکار دی او کنه یا د هغه وطن ته واپسی مشکله ده. په دې مختلفو سیزونو بعد د پارلماني ممبرانو سره خبرې کوو. راځئ د موږ سره اوسئ. پاکستان تحریک انصاف چیئرمین عمران خان نے ایک دفعہ پھر سڑکوں پر آنے کا اعلان کیا ہے. کس طرح دیکھ رہے ہیں آپ اس کے اعلان کو؟ دیکھیں، اس وقت ان کو یہ اعلان کرنا چاہیے تھا کہ ٹیررزم ملک میں بڑھ رہی ہے، اس کے لیے بیٹھیں، کوئی بات چیت کریں، کوئی ایٹ لیسٹ یہ جو انسانوں کا خون ہے یہ تو ہمیں اکٹھا کر لے پولیٹیکل لیڈرشپ کو. دکھ ہوتا ہے اس طرح کے اعلانات سے، اور کیا کہہ سکتے ہیں. کیا آپ کے خیال میں عمران خان وفاقی حکومت کے لیے مشکل پیدا کر سکتا ہے یا عمران خان نے ابھی تک کوئی مشکل پیدا کیا ہے وفاقی حکومت کے لیے؟ دیکھیں، پچھلے 9 مہینے سے تو کوئی ایک بات بھی ان کی نہیں مانی گئی ہے. لیٹس سی آگے کیا ہوتا ہے. ملک کے موجودہ صورتحال کو مد نظر رکھتے ہوئے سابق وزیر اعظم میاں محمد نواز شریف کو وطن واپس آنا چاہیے یا ان کا وطن واپس آنا مشکل ہے؟ فوراً وطن واپس آنا چاہیے، کہ انہوں نے آ کے لیڈ کرنا ہے مسلم لیگ کو، اور مسلم لیگ کو ان کی بہت ضرورت ہے. میرا خیال ہے ان کو فوراً واپس آنا چاہیے. پاکستان تحریک انصاف چیئرمین عمران خان نے ایک دفعہ پھر سڑکوں پر آنے کا اعلان کیا ہے، کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیں، خان صاحب تو ہر کچھ دن بعد جب انہیں ایک اس سے مایوسی ہوتی ہے پھر وہ دوسرا اعلان کر دیتے ہیں. اپنے ورکرز اور اپنے انہیں ٹرک کی بتی کے پیچھے لگائی رکھتے ہیں. پہلے بھی وہ سڑکوں پہ رہے ہیں، آپ نے دیکھ لیا نتیجہ. قومی اسمبلی کا وہ ختم کرنا چاہتے تھے، اپنی اسمبلی ختم کر کے فارغ وہ بیٹھے ہیں. اور اب میرے خیال پر ان کے پاس کوئی کارڈ تو ہے نہیں کھیلنے کے لیے. اب انہوں نے اپنے ان لوگوں کو مصروف رکھنا ہے اسی طریقے سے. جی اب یہ کر رہے ہیں وہ کر رہے ہیں، باقی میں نہیں سمجھتا کوئی سیریس اس میں وہ مسئلہ. کیا آپ کے خیال میں عمران خان وفاق کی حکومت کے لیے مشکل پیدا کر سکتا ہے یا اب تک کوئی مشکل پیدا کیا ہے؟ میرا خیال ہے کہ پچھلے 7-8 ماہ میں ان کی طرف سے، خان صاحب کی طرف سے تو کوئی مشکل نہیں ہوئی، بلکہ خان صاحب آپ ہی مشکل میں گرتے چلے جا رہے ہیں. اور حکومت اپنا کام کر رہی ہے. ہمارا مین مقصد تو حکومت کا یہ ہے جس کو فوکس ہم کر رہے ہیں کہ ہم عوام کو ریلیف دے سکیں. جس دلدل میں یہ ہمیں پھنسا کے گئے ہیں IMF کے اور مہنگائی کا جو ہمیں یہ سارا ایک سیلاب ہم فیس کر رہے ہیں، تو ہم اس کے ہے کہ ہم ریلیف دے سکیں. ہمارا ٹارگٹ یہی ہے. کی موجودہ صورتحال کو مد نظر رکھتے ہوئے سابق وزیر اعظم میاں محمد نواز شریف کو وطن واپس آنا چاہیے یا ان کا وطن واپس آنا مشکل ہے؟ جی دیکھیں، مریم نواز صاحبہ نے تو اعلان کیا ہے کہ وہ جلد تشریف لا رہے ہیں. اگر وہ آئیں گے، اپنی ان کی پارٹی فیصلہ کرتی ہے تو پھر ضرور انہیں آنا چاہیے. حکومت زیادہ تر وزیر اعظم نون لیگ کی ہے، تو حکومت میں یہی لوگ ہیں، پیپلز پارٹی بھی ساتھ ہے، JUI بھی ساتھ ہے، تو ان کو آنا چاہیے. دیکھیں، یہ ان کی پارٹی کا فیصلہ، ہم اس میں کچھ نہیں کہہ سکتے. کہ اگر وہ آپ کا مشورہ کیا ہے اس کے لیے؟ دیکھیں، اگر وہ سمجھتے ہیں کہ ان کی طبیعت ٹھیک ہے، وہ صحت وائز بالکل ٹھیک ہے، تو پھر ضرور آنا چاہیے. پاکستان تحریک انصاف چیئرمین عمران خان یو ځل بیا په سړکونو د راوتو اعلان کړی دی. د عمران خان اعلان ته تاسو په کوم نظر ګورئ؟ بسم الله الرحمن الرحیم. عمران خان هسې خو د قوم درنیم کاله ضایع کړو، ملک هم په مشکل کې واچوئ، ځان هم په مشکل کې واچوئ، پارټۍ هم په مشکل کې واچوئ. نن چې په دې ملک کې کوم معاشي بحران دی یا معاشي مشکلات دي، دا ګرده د دوی د حکومت د ګورنمنټ کارکردګي ده چې نن 22 کروڑ عوام چې کوم دي دغه مشکلات باقاعده پکتاوي او په لګیا دي. نو روډ خو راوتنګ د هر چا جمهوري حق دی، پر دې هېڅ چا ته موږ دا نه وایو چې ته ولې په روډ باندې راوځې، مګر د روډ د راوتلو خپلې اصولي طریقې کار دي. په کار دا د صحیح قانون په لاس کې نه واخلي، د ملک ادارې چې کومې دي هغه په نشانه باندې نه واخلي. نو ما په خپله خو په دې ټکي باندې ډېر ماته افسوس راځي چې زموږ د ملک او د وطن ډېر ذمهواره خلک د ملک ادارې چې کومې دي هغه ټارګېټ کوي، او ملک ولاړ پر ادارو دی، ریاست ولاړ په ادارو وي. دا د ادارو نفرت که یو وار زما ستا د نوجوان نسل په ذهن کې رالی، یو وار دغه نفرت هغو ته دا جراثیم د هغو په ذهن کې ولوېدل، بیا به په ډېر مشکل باندې ته دا نوجوان نسل د عمله څخه بیا راګرځوي.
نو دا یقینا زه بدبختي بولم د وطن او د ملک. موږ په کار که سیاست کوو په دې ملک کې کوو خدمت کوو، مګر د خدمت او د سیاست او د دې ټولې خپل لارې متعینې دي، عیني لارې متعینې دي. د دې معنا دا نه ده چې ماته عیني طور ماته په روډ باندې د احتجاج حق حاصل دی، خو مګر د اصولو د دایرې کې ده نه ده. دایره په کارش پایمال. عمران خان د ستاسو په خیال باندې وفاقي حکومت لپاره مشکل پیدا کوي شي یا تر اوسه پورې یې څه مشکل پیدا کړی دی؟ عمران خان چې پیدا شوی دی مشکل دی، د شنه زموږ دپاره مشکل دی، د ملک دپاره مشکل دی، د وطن دپاره. ګورش په کم انداز باندې د سیاست شروع کړی دی، په کم انداز باندې دی ګایږي، په کم انداز د گفتگو ده، د ورکرانو گفتگو ده، یقینا د اخلاقیات څخه د بندي د په دوره د سیاست په دورانیه کې چې کوم الفاظ دا دوی استعمالوي، که د کمیشن په حواله وي، که د کرپشن په حواله وي، یقینا دا ملک د بندي ډېر بدنامه کړو. د دې ملک تمام وقار چې کوم هغه یې پایمال کړو. ستا دا شان ستا داسې انکار نشي کېدلی. داسې هم نه ده چې دا اوس دا یو 3 کاله کېږي دغه شان پیدا شوي دي یا 15 کاله کېږي. دا شان داسې هم نه ده چې خالي په پاکستان کې شته، دا په نړۍ کې په هر ملک کې شته. او دا به بېله خبره ده، په چا کې به 50% وي، په چا کې به 40% وي، په چا کې به 20% وي. عمل دی بد، عمل بد کار دی. او چې په کم انداز باندې د دې عمل نوشندهي په کم انداز باندې کړې ده، په کم انداز دی لګیا دی، د سیاست هم تباه کوي، د ملک وقار هم تباه کوي، او د ملک معیشت هم تباه کوي. زما دا خیال نه دی چې موږ ته مشکلات دي، دا د دغه طرز سیاست او پر ملک ته مشکلات دي، ادارو ته مشکلات دي. نو په کار دا دی چې د داسې خلکو موږ ملاتړ ونه کړو، د داسې خلکو نشاندهي وکړو چې هغه د ملک ادارې په داسې انداز ټارګټوي چې بالکل هغه ادارې په دې وطن کې داسې بې وقاره ګرځي. افراد په هر چا کې وي، په ادارو کې هم افراد شته، داسې موږ نه وایو چې په ادارو کې افراد نشته، هغو کې کمزوري شته، په هغو کې یقینا د خپلو قانون د آیین د نه عمل کولو وجود شته، مګر مکمله ادارې ټارګټوونګ جنرال باجوا ته اوس ورې د ملک چیف آرمي اسټاف نن د ټارګټ کړی دی. دا خو جنرال باجوا نه دی، دا داګر د فوج کنده ټارګټ دی. د چې پر کم منصب ناستو، پر کم عہده دی ناستو، د چې د کم د منصب د عہدې په دوران کې کم عمل دی ذکر کوي، داګر فوج چې کوم دی هغه ټارګټ دی په دې کې. دا د باجوا خپل دننه خبرې وي، دله دا مناسبه نه و چې دا خبرې په دا دوران کې ښکاره کوي، په هغه ټینګ به ښکاره کړي وي. د ملک موجوده صورتحال مطابق پخوانی وزیر اعظم نواز شریف ته ملک ته واپس راتلل پکار دي یا نه؟ پکار دا دی چې راسي، پارټي سنبال کړي، قیادت سنبال کړي. پارټي چې کومه د همیشه دپاره هغه پر قیادت ولاړه ده. دا قیادت د پارټي ډېرې غټه اساسه وي. دا کارکون او د پارټي ورکر چې کوم دي هغه د خپل قیادت سره یو عقیدت لري. هغه چې راسي پارټي سنبال کړي، کنټرول یې کړي، بیا به دا شکایتونه چې کوم دي هغه کې به خامخا کمی بیا راځي. او د ملک چې کوم چلاو د ګورنمنټ چلاو دی، یقینا د یو سوچ دی، د وزیر اعظم بیا بل سوچ دی. دی چې په کوم ځای کې ناستي، په کوم وطن کې ناستي، د هغه فضا یو رنګه ده، چې خپل وطن ته راسي فضا بل رقم ده. هلته دی سنایي خبرې خلک ورته کوي، دلته چې دی راسي په خپل ګراونډ به یې ویني کېږي سره روان دي، راځي چې خپل همت یې وکړي. جیل زموږ دی، دا زموږ د وطن جیلونه دي، له دې څه په کار چې نه وویرېږي. د نواز شریف وطن ته واپسي تاسو ته مشکل ښکاري؟ نو اوس خو لارو ته همواره ده، اوس څه مشکلات دي؟ اوس ګورنمنټ خپل دی، حکومت خپل دی، ادارې خپلې دي، د ادویې صوبو کې څه مشکلات و هغه هم الله پاک رفع دفع کوي. د خدای مهرباني وسوله چې زده په زړه کې دغه ور واچو چې صفحه جمع کړي. بس وہ سی مشکل. پاکستان تحریک انصاف چیئرمین عمران خان نے ایک دفعہ پھر سڑکوں پر آنے کا اعلان کیا ہے، کیا کہیں گے؟ سر میں تو اب اس پہ کیا کہوں. کبھی وہ کہتے ہیں مجھے کوئی قتل کر دے گا، کبھی وہ کہتے ہیں کیا ہو جائے گا، کبھی کہتے ہیں استعفے دے دو، کبھی کہتے ہیں استعفے لے لو، کبھی کہتے ہیں سڑکوں پہ چلے جاؤ. کیا عمران خان کی باتوں پہ تو اب کوئی سیریسلی لیتا ہی نہیں ہے. کیا آپ کے خیال میں عمران خان وفاقی حکومت کے لیے مشکل پیدا کر سکتا ہے یا اب تک انہوں نے کوئی مشکل پیدا کی ہے؟
نہیں جی، کوئی مشکل نہیں پیدا کی اور نہ کریں گے. کی موجودہ صورتحال کو مد نظر رکھتے ہوئے سابق وزیر اعظم میاں محمد نواز شریف کو وطن واپس آنا چاہیے یا ان کا وطن واپس آنا مشکل ہے؟ دیکھیں ان کو آنا چاہیے اپنے پولیٹیکل فیوچر کے لیے، ان کے اپنے پارٹی کے لیے، کیونکہ پارٹی کے لوگ ان کے بڑے اداس ہیں اور ڈپریس ہیں کہ ہمارا لیڈر جو ہے باہر جا کے بیٹھا ہوا ہے اور ہمیں یہاں کہتے ہیں کہ سیاست کرے. تو یہ اس کے لیے ان کی وطن واپس آنا آپ کو مشکل لگ رہا ہے؟ دیکھیں اب یہ تو انہی کو پتہ ہوگا. میری نظر میں کیونکہ ہمارا لیڈر تو کبھی وطن چھوڑ کے جاتا نہیں ہے، تو لوگ یہی کہتے ہیں کہ جب بھی برا وقت آتا ہے تو بھاگ جاتے ہیں. تو ان کو یہ اپنا پرسیپشن ختم کرنا چاہیے. پاکستان تحریک انصاف چیئرمین عمران خان یو ځل بیا په سړکونو د راوتو اعلان کړی دی، تاسو ورته په کوم نظر ګورئ؟ زه ورته په دې نظر باندې ګورم چې ملک چې کوم حالات دي، عمران خان ته پکار دی ګوره ترجیحي بنیاد باندې د ملک ټول نه مخکې چې کوم مسایلو کې دلدل کې پاکستان اوس ګیر شوی دی، د هغې نه راوتو دپاره سیاسي ډایلاګ او سیاسي ډایلاګ چې وشي د هغې کار به هم وشي، د ملک به هم مستحکم شي، دا ملک بچ شي. چې کله ملک بچ وي ډفال نه وي نو دلته زموږ سیاست هم د عمران خان صاحب سیاست به هم چلیږي، قومي اسمبلي به هم وي او د هغې اقتدار راځي، که د بل اقتدار راځي، که د بل اقتدار راځي، اقتدارونه به هم بدلیږي را بدلیږي او ځي او راځي به. لیکن موجوده حالاتو کې ملک غیر مستحکم کول دا دوراندیشنه دی او دا خودغرضي دی، مفاد پرستی دی. تاسو په خیال باندې عمران خان تر اوسه پورې وفاقي حکومت لپاره څه مشکل پیدا کړی دی یا مشکل پیدا کوي شي؟ زما خیال دی اوسه پورې چې څومره مشکلات پیدا کړي ځان له پیدا کړي دی، وفاقي حکومت دپاره هیڅ مشکل نه دی پیدا کړی. په موجوده صورتحال کې چې کوم د ملک موجوده حالات دي، د مسلم لیگ نون قائد پخوانی وزیر اعظم نواز شریف ته ملک ته واپسۍ مطلب واپس راتلل پکار دي یا هغه واپس ملک ته نشي راتلی؟ د ګوره زه وایم چې تلل نه و پکار، دا خو د دې ملک باشنده دی، هر صورتحال کې موږ سره پاتې کېدل پکار دی. د دې ملک مختلف درې ځایه وزیر اعظم پاتې شوی دی او هغه دې ځای نه تلل دی د هغې دپاره پیغور دی او دا پیغور هغه ټایم به ختمیږي چې هغه فوراً راشي د ملک ته راشي، د دې سیاست کې حصه واخلي، کوم ځایونو کې د هغې خلاف مقدمات دي د هغې سامنه دې وکړي او په دې طریقه باندې به د هغې سیاست به هم بچ کېږي او د هغې پارټي به هم بچ کېږي. په نون لیگ کې چې کومه مایوسي ده، دوی قاید په لندن کې ناست دی، نو تاسو ته داسې ښکاري چې د ده وطن ته واپسي مشکله ده؟ یاره مشکل هسې ځان ته به مشکل جوړوي، زه وایم چې هېڅ مشکل نشته، هېڅ مشکل نشته. ګوره مخکې پاسپورټ ورسره نه و، اوس پاسپورټ ورته میلاو شو، او مخکې چې و نو ویزا ورته نه میلاوېده، اوس ویزا ورته میلاو شو. نو اوس خو دا دی چې پاکستاني دی او د پاکستان وزیر اعظم پاتې شوی دی، خدای بنده زه وایم چې درې ځله پاتې شوی دی، نو دا خو دلته نه راتلل ما ته خو یو عجوبه ښکاري، تعجبه ښکاري، نو بار پاتې کېدل دا د ملک دپاره نقصان دہ دی، فائدہ مند نه دی. پاکستان تحریک انصاف چیئرمین عمران خان نے ایک دفعہ پھر سڑکوں پر آنے کا اعلان کیا ہے، کیا کہیں گے آپ؟ جی وہ بہت اچھی بات ہے، سڑکوں میں پھرتے رہیں، ملک کے معاملات کی بھی بات کی ہے انہوں نے، سڑک پہ پھر رہے ہیں، جب سے یہاں تو اسمبلی میں بیٹھے نہیں ہیں، سڑک پہ پھر رہے ہیں، بھی سڑکوں پہ احتجاج کر پھرنے دیں. کیا عمران خان نے اب تک وفاقی حکومت کے لیے کوئی مشکل پیدا کیا ہے یا مشکلات پیدا کر سکتے ہیں؟ نہیں، وفاقی حکومت مشکلات میں خود کفیل ہے، بہت سی معاشی مشکلات ہیں اور ان کو عمران خان کی کوئی اثر نہیں پڑتا. ملک کے موجودہ صورتحال کو مد نظر رکھتے ہوئے سابق وزیر اعظم میاں محمد نواز شریف کو وطن واپس آنا چاہیے یا ان کا وطن واپس آنا مشکل ہے؟ جی ہم بھول جاتے ہیں کہ ہم نے نواز شریف صاحب کو ملک کی سیاست سے بھی علیحدہ کر دیا ہے، حکومت سے بھی علیحدہ کیا تھا، تاحیات نااہل کیا ہے پاکستان کی سپریم کورٹ نے. تو اس کی اگر درستگی کر دے تو بہتر ہوگا. میاں صاحب علاج کرانے گئے، علاج کرا کر آ جائیں گے. اس کی ضروری ہے؟ نہیں، ناانصافی کی درستگی نہیں ہونی چاہیے ملک کے اندر. آپ ناانصافی کریں گے تو درست بھی کر دیں. عمران خان نے ایک دفعہ پھر سڑکوں پر آنے کا اعلان کیا ہے، کیا کہیں گے؟ اس کو کب کسی نے منع کیا تھا؟ اس سے پہلے بھی اس کو کبھی منع نہیں کیا گیا. وہ ہمیشہ جھوٹ بولتا ہے کہ میں اتنے 20 لاکھ لوگ لاؤں گا، 10 لاکھ لوگ لاؤں گا. اب وہ اپنے منطقی انجام کو پہنچ گیا ہے، اس کے پاس کچھ بھی نہیں ہے، اور وہ پہلے بھی فارغ تھا، اب بھی فارغ تھا.
اس کو جن ایجنسیوں نے ہوا بنایا ہوا تھا انہوں نے اس کا ساتھ چھوڑ دیا ہے. اب وہ فارغ ہے. ایک تھوڑے عرصے تک وہ اس سے بھی نیچے آ جائے گا. کیا آپ کے خیال میں عمران خان وفاقی حکومت کے لیے مشکل پیدا کر سکتا ہے یا اب تک کوئی مشکل پیدا کیا ہے؟ مشکل جو ہے وہ ہمیشہ کوئی بھی حکومت جو ہے اس کے اندر سے پیدا ہوتی ہے. باہر سے مخالفین نے کبھی حکومت کا کچھ بھی نہیں بگاڑا. جب بھی بگاڑتی ہے حکومت کے اندر سے لوگ بگاڑتے ہیں. آج آپ کے سامنے عمران خان کی جب حکومت گئی ہے تو اس کے اپنے 35 ایم این اے نے اس کا ساتھ چھوڑ دیا تھا. اگر وہ 35 ایم این اے اس کے ساتھ ہوتے تو ہو سکتا ہے اس کے ساتھ نو کانفیڈنس. ملک کے موجودہ صورتحال کو مد نظر رکھتے ہوئے سابق وزیر اعظم میاں محمد نواز شریف کو وطن واپس آنا چاہیے یا ان کا وطن واپس آنا مشکل ہے؟ میں سمجھتا ہوں کہ میاں نواز شریف تو اس وقت تک واپس نہیں آنا چاہیے جب تک ان کے معالجین جو ہیں ان کو اجازت نہ دیں. اگر ان کو اجازت نہ دیں تو میاں محمد نواز شریف کو قطعی طور پہ واپس نہیں آنا چاہیے. پاکستان تحریک انصاف چیئرمین عمران خان نے ایک دفعہ پھر سڑکوں پر آنے کا اعلان کیا ہے. کیا کہیں گے؟ بسم اللہ جی. 100 دفعہ آئیں, ان کا حق ہے. روزانہ احتجاج کریں, سارا سال احتجاج کرتے رہیں, کسی کو کوئی اعتراض نہیں. پرامن ہونا چاہیے, قانون کے دائرے میں ہونا چاہیے. کیا آپ کے خیال میں عمران خان وفاقی حکومت کے لیے مشکل پیدا کر سکتا ہے یا اب تک انہوں نے کوئی مشکل پیدا کی ہے؟ اس طرح کے جو ان کا طرز عمل ہے نا وہ معیشت کے لیے مشکلات پیدا کر رہا ہے. وہ اس طرح کے جو بین الاقوامی انویسٹرز ہوتے ہیں وہ دیکھتے ہیں کہ ملک کی جو استحکام کیسا ہے, سیاسی استحکام, وہ اس کی وجہ سے پیدا ہو سکتی ہیں اور یقیناً پیدا ہو رہی ہیں. ملک کے موجودہ صورتحال کو مد نظر رکھتے ہوئے سابق وزیر اعظم میاں محمد نواز شریف کو وطن واپس آنا چاہیے یا ان کا وطن واپس آنا مشکل ہے؟ نہیں, مشکل نہیں ہے. ان کے جو ڈاکٹرز ہیں جب انہیں ہدایات دیں گے وہ واپس آ جائیں گے, کیونکہ ان کی ابھی بیماری جو ہے وہ ابھی پوری طرح جو کیئر نہیں ہوئی. جیسے ہی ہوگی وہ انشاءاللہ واپس آئیں گے. حکومت اور پھر کارکنوں میں مایوسی آنا تو چاہیے. ویسے آپ کو کس نے کیا کارکنوں میں مایوسی ہے؟ میں کارکن ہوں میاں نواز شریف کا. آئی ایم ناٹ, کسی طرح کی مجھے کوئی فرسٹریشن نہیں ہے. ہم آنے والے الیکشن میں آپ کو بتائیں گے کس طرح الیکشن لڑتے ہیں. جو مہنگائی ہے, جس طرح ڈالر اوپر جا رہا ہے, جس طرح لوگ پریشان ہیں, ساری باتیں درست ہیں, لیکن ان تمام باتوں کے پیچھے وجوہات موجود ہیں. وہ وجوہات لوگوں کو بتائی جائیں گے, انہیں بتایا جائے گا کہ کیا کیا وجوہات تھیں. ایسی کوئی بات نہیں ہے. آپ کے خیال میں وجوہات عمران خان ہیں؟ ڈیفینیٹلی 100% ساری وجوہات وہی تھی. ان کا جو دور حکومت تھا وہ ایک نااہلیت کا دور حکومت تھا. انہوں نے اس ملک کو اس کے اپنا تباہی کے دہانے پر پہنچا دیا. دیکھیں نا, ابھی جو IMF کا جو پروگرام ہے یہ ہمارا نہیں ہے, انہی کا ہے. انہی نے بریچ کیا تھا. تو جو ہمیں مشکلات پیش ہیں, اگر وہ اس کو نہ توڑتے جو چل رہا تھا تو یہ مشکلات پیش نہ آتی جو اس وقت آ رہی ہیں. انہوں نے اس کو توڑا تھا. اسی لیے بین الاقوامی ادارے ان کے ساتھ کام کرنے کے لیے تیار نہیں تھے. اسی لیے ان کو علیحدہ بھی کیا گیا عدم اعتماد لا کر. اسی وجہ سے سخت شرائط ماننے پڑ رہے ہیں. یقیناً اب تو ساری شرائط ماننی پڑیں گی نا, کیونکہ اس کے لیے جب تک وہ بھی کہ انٹرنیشنل ادارہ ہے, وہ ادارہ آپ کو نہ کریں, دوسرے انٹرنیشنل ادارے بھی آپ کے ساتھ کوآپریٹ کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں. پاکستان تحریک انصاف چیئرمین عمران خان نے ایک دفعہ پھر سڑکوں پر آنے کا اعلان کیا ہے. کیا کہیں گے آپ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے, پاکستان اس وقت جس حالات کے بھنور میں پھنسا ہوا ہے, اس کے لیے جب تک عوام نکلے گی نہیں تو کچھ نہیں ہوگا. ہم اسی طرح محکوم اور کیڑے مکوڑوں کی طرح 20 لوگ ایک ٹیبل کے ارد گرد بیٹھ کے اور باقی اشرافیہ 100-200 کی پاکستان اور پاکستان کے لوگوں کو بند کمروں میں بیچ کے, کبھی ملک کے باہر کبھی ملک کے اندر, اور ہمارا نصب العین وہی کا وہی, عوام اسی طرح پستی رہے کیڑے مکوڑوں کی طرح. پٹرول 35 روپے مہنگا ہو گیا, کسی نے کچھ کیا؟ اس وقت لوگوں کے ساتھ جو ظلم ہو رہا ہے, پاکستان 6% GDP پہ ہم چھوڑ کے گئے تھے. ریکارڈ ریمیٹنسز تھی 35 ارب ڈالر کی, اور ریکارڈ ایکسپورٹس تھی. اب کہاں ہے یہ سب کچھ؟ آپ پاکستان کے دشمنوں کا ایجنڈا لے کے آپ جس امپورٹڈ حکومت کو آپ نے ہمارے سر پہ مسلط کیا ہے, پیر پتسمہ پا, ایک وہ امپورٹڈ حکومت اور ایک ان کے جو پیچھے پیر پتسمہ پا جو 70 سال سے ہمارے سر پہ بیٹھ کے ہمارے بجٹ کا 30% لیتے ہیں ڈائریکٹلی, اور باقی اسٹیٹ ود ان اے اسٹیٹ بن کے انہوں نے ہر چیز لی ہوئی. آپ مجھے بتائیں, قطر میں پاکستان نے سیکیورٹی پرووائڈ کی فیفا ورلڈ کپ کی, اس کا الیجڈ ہے کہ 2 ارب ڈالر ملے پاکستان کو, وہ اسٹیٹ بینک میں تو نہیں آئے. تو وہ کہاں ہیں پیسے؟ ہمیں حساب چاہیے. ہماری فورسز کو آپ استعمال کرتے ہیں, کیا پاکستان کی مرسنری آرمی ہے؟
पैसे पाकिस्तान के स्टेट बैंक में जाने चाहिए। जब बजट से आप पैसे लेते हैं, आवाम के लिए पैसे नहीं हैं, लेकिन इनके पैसे खुलने चाहिए। कुछ दिनों पहले उसने कहा है कि मैं मतलब सेट हो रहा हूँ, आहिस्ता आहिस्ता मतलब जो उसके ज़ख़म में बिल्कुल सेट हो गए, तो वो सड़कों पे बाकायदा आएंगे। मौजूदा हुकूमत के ख़िलाफ़ जो मतलब इंतखाबात का उसका ऐलान है कि मतलब इंतखाबात का ऐलान किया जाए, तो क्या कहेंगी इमरान खान के ऐलान के हवाले से? जी, हम इमरान खान ने ऐलान किया था, हम उनके साथ खड़े हैं। वो तो हमारे पार्टी के लीडर हैं, हम उनके सोल्जर्स हैं, हम खड़े हैं उनके साथ। अगर वो समझते हैं कि आना चाहिए हमें सड़कों पे, क्योंकि नज़र तो साफ आ रहा है कि ये तैयार नहीं है इलेक्शंस के लिए, तो उसको उनको मनवाने के लिए, उनको बाबर कराने के लिए कि ये दिस इज़ नीड ऑफ द आवर, हमें ज़रूरत है इलेक्शन की। हमने तो अपनी कुर्बानी दे दी, 2 हमने अपनी प्रोविंशियल असम्बलीज़ की, उसके बावजूद उनको समझ नहीं आ रही है, तो बहुत नासमझ है, मैं क्या कह सकती हूँ। और इमरान खान सड़कों पे आएगा तो शायद उनको कुछ ख्याल आए। आप इतनी ज़्यादा महंगाई हो गई है, आप ये ना समझें कि इस वक्त कोई लोग निकलेंगे नहीं, लोग खुद निकलेंगे, बगैर किसी के कहे निकलेंगे। आप देखिए आगे अगर ये हुआ, अगर ये नहीं मानते इलेक्शन पे, तो आप बहुत गड़बड़ होगी मुल्क में, अल्लाह उससे बचाए। इतनी मायूसी है कि मैं आपको क्या बताऊँ, इतने लोग परेशान हैं। जी बिल्कुल, ख़ुदकुशियाँ कर रहे हैं, अपने लोगों को, बच्चों को मार रहे हैं, क्योंकि उनको दिल में जगह नहीं है कि वो कैसे इनको खाना खिलाएं, कहाँ से पैसे लेके आएँ। मैं जो बहुत मायूसी है कौम में, अल्लाह हमारे पर रहम करे। क्या आपके ख्याल में इमरान खान वफाकी हुकूमत के लिए मुश्किल पैदा कर सकता है, या अब तक उन्होंने कोई मुश्किल पैदा की है? कब से तो मुश्किल पैदा कर रहे हैं। इमरान खान ने तो कहा था कि जब मैं हुकूमत से बाहर होऊंगा तो मैं ज़्यादा ख़तरनाक होऊंगा आपके लिए। 14 वहाँ पे पार्टीज़ हैं और हम अकेले हैं, तो आपने देख लिया है साथ। मुल्क के मौजूदा सूरत हाल को मद्देनज़र रखते हुए साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म मियां मोहम्मद नवाज शरीफ को वतन वापस आना चाहिए, या उनका वतन वापस आना मुश्किल है? वो कब से डेट दे रहे हैं, आए ना, आके देखें तमाशा क्या होता है। दमादम मस्कल अंदर आए ज़रूर। हम डॉक्टर्स इजाज़त नहीं दे रहे, डॉक्टर इजाज़त नहीं दे रहे, उनका दिल इजाज़त नहीं दे रहा। वो आए तो देखें फिर आगे क्या होता है। तहरीक इंसाफ चेयरमैन इमरान खान ने एक दफ़ा फिर सड़कों पर आने का ऐलान किया है, क्या कहेंगे आप? उनको इतना शौक़ है सड़कों पे आने का कि वो आए। हम मुस्लिम नून की अगर मैं बात कहूँ तो हम पुल और सड़कें बना रहे होते हैं, और इमरान खान साहब उन्हीं पुलों पर, उन्हीं सड़कों पे जब वो आ रहे होते हैं, तो मोस्ट वेलकम। उनका शौक़ है, उनकी सियासत ईवान के अंदर भी ऐसी ही थी जैसे वो सड़कों पे है। मुझे वो उनका वो जुमला याद आ गया जी, वो डॉलर इतना ऊपर जा रहा है, तो उनकी मिसेस ने उनको बताया था कि आप वज़ीर, मैं क्या करूँ, तो उनकी मिसेस ने उनको बताया था कि आप वज़ीर आज़म हैं तो वो आप करें। उनको शौक़ है सड़कों पर आने का, आएँ, सड़कें खुली हुई हैं, आ जाएँ। क्या आपके ख्याल में इमरान खान वफाक की हुकूमत के लिए मुश्किल पैदा कर सकता है, या अब तक उन्होंने कोई मुश्किल पैदा की है? माशाल्लाह, मईशत का हाल देख लें। आप ऐसा सवाल करें जिसके अंदर खुद ही जवाब है। मईशत का हाल देख लें, क्या हाल है। हम हुकूमत में आए थे और हम भी इलेक्शन की तरफ जाना चाहते थे, लेकिन मईशी हालत इतने बुरे थे पाकिस्तान के कि हम इलेक्शन की तरफ नहीं जा सके। अब इंशाल्लाह ताला पाकिस्तान को हम स्टेबल करेंगे, और फिर इलेक्शन तो डेफिनेटली, जी जमहूरी मुल्क है, इलेक्शन तो होगा, ऐसा तो नहीं होगा कि इलेक्शन नहीं होगा। और वोट आवाम जिसको वोट देंगी वो आएंगे। लेकिन पाकिस्तान इस वक्त इलेक्शंस के फ्रेमवर्क में नहीं है। इस वक्त इलेक्शन जो है, पहले माशी तौर पे थोड़ा सा अपने पाँव पे खड़ा तो हो जाए। PTI का और ख़ासकर इमरान खान साहब का मौक़िफ़ यही है कि मईशत बहुत बेहतर थी उनके दौरे हुकूमत में। जब से आप लोगों की हुकूमत आई है तो मईशत का कह रहे हैं कि आप लोगों ने बेड़ा गर्क कर दिया। मुझे उनके कॉल और फेल के तजाद मेरे ख्याल से आपके कैमरामैन और मीडिया जो है वो बड़े अच्छे तरीके से सुना रहा होता है। उनको जब पता चला कि वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस उसके खिलाफ आ रहा है, तो उन्होंने जो IMF से किए हुए मुआहदे थे उनको फाड़ के फेंक दिया, और क्या कहते हैं, पेट्रोल की कीमतें भी नहीं बढ़ाई, ये सब कुछ कीजिए। मैं वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस से बने, तो मुझे बता दें उनकी मुझे नहीं लगता चेयरपर्सन ज़रूर हैं वो तहरीक इंसाफ के, लेकिन उनकी बातें लीडरों जैसी नहीं हैं। उनकी बातें कहते कुछ हैं, करते कुछ हैं, और उनसे हो कुछ और जाता है। तो मैं उनके बारे में, मुझे लगता है मैं उनके बारे में नहीं बोलूँ तो अच्छा है। मुल्क के मौजूदा सूरत हाल को मद्देनज़र रखते हुए साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म मियां मोहम्मद नवाज शरीफ को वतन वापस आना चाहिए, या उनका वतन वापस आना मुश्किल है? क्यों मुश्किल है, मुझे ये बताएं।
آپ کا میرا ملک ہے. میاں محمد نواز شریف اس پاکستان کے 3 دفعہ وزیر اعظم بنے ہیں. ان کا یہ ملک ہے, وہ کیوں نہیں آئیں گے مجھے یہ بتائیں. کیوں نہیں آ رہے؟ تو آ جائیں گے, آ جائیں گے. آپ کو کب تک؟ دیکھیں یہ ڈیٹ تو وہ خود بتائیں گے, ٹھیک ہے. اور جب وہ آئیں گے آپ ان کا استقبال بھی دیکھ لیجیے گا, جیسے آپ نے مریم بی بی کا استقبال دیکھا. تو پاکستان تو آپ کا ہے, میرا ہے, وہ پاکستانی ہیں, وہ انگلینڈ کے نہیں ہیں, وہ وہاں کی برٹش سٹیزن شپ ان کے پاس نہیں ہے. مسلم لیگ نون کے قائد ہیں اور حکومت بھی انہی کی ہے. وزیر اعظم صاحب اس کا بھائی بیٹھا ہوا ہے, تو آنا تو چاہیے تھا, سب کچھ گراؤنڈ پہ دیکھ لینا چاہیے تھا کہ کیا ہو رہا ہے ملک میں. جب ان کی ٹیم یہاں پر کام کر رہی ہے, آپ کو بھی نظر آ رہا ہے ان کی ٹیم یہاں پہ کام کر رہی ہے, تو کام کرنے تھے ان کو. میاں سب کو بہت وہ ہے کہ جی وہ کب آ رہے ہیں, تو آئیں گے. پھر آپ سربراہ کا ہونا لازمی ہوتا ہے. بالکل بالکل ہونا لازم ہوتا ہے. تو سربراہ وہاں سے بھی انسٹرکشن دے رہا ہوتا ہے, اور انسٹرکشن ان سے لی جا رہی ہوتی ہے, اور ان انسٹرکشنز کے اوپر کام بھی کیا جا رہا ہوتا ہے. یہ ضروری نہیں ہوتا کہ سربراہ وہ, ہاں جو لوگ کام نہیں کرتے, جو بچے کام نہیں کرتے, ان کے اوپر سربراہ کا کھڑا ہونا بہت ضروری ہے. ان کی پوری ٹیم پاکستان میں بہت اچھے طریقے سے کام. آپ لوگ کام کر رہے ہیں فل فلیج. میرے خیال سے آپ کا کیمرہ مین نہیں دکھا رہا, کہ آپ کا میڈیا نہیں دکھا رہا کہ ہم کام کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے ہیں. آج بھی دیکھ لیں, اس وقت اسحاق ڈار صاحب IMF کی وفد کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں, اور ڈالر 7-8 روپے نیچے آ گیا. تو دیکھیں کام تو ہو رہا ہے, لیکن جادو کا چراغ نہ آپ کے پاس ہے نہ میرے پاس ہے. ہم کوشش کر رہے ہیں اس پاکستان کو, یہ پاکستان آپ کا بھی ہے, میرا بھی ہے, یہ تحریک انصاف کا بھی ہے, یہ نون لیگ کا بھی ہے, یہ پیپلز پارٹی کا بھی ہے, یہ ساری جماعتوں کا ہے. یہ پاکستان ہے تو ہم جماعتیں ہیں, تو پہلے پاکستان کے اوپر کام کر لیں, اس کے بعد سیاست کر ہی لیں گے. پاکستان تحریک انصاف چیئرمین عمران خان نے ایک دفعہ پھر سڑکوں پر آنے کا اعلان کیا ہے, کیا کہیں گے آپ؟ تو یہ باتیں مجھے بے ایمانی لگتی ہیں. ملک کہاں جا رہے ہیں, دہشت گردی آپ دیکھ لیں, ملک میں بڑھتی ہوئی مہنگائی, ان سے نبرد آزما ہو جائے ہم, سڑکوں پر بھی آنے کا پتہ نہیں. مہنگائی تو ظاہری بات ہے حد سے زیادہ ہے, لوگوں میں مایوسی بھی حد سے زیادہ ہے, تو کردار ادا کرنا چاہیے. حکومت میں آپ لوگ ہیں, آپ بھی پارلیمنٹرین ہیں, تو کبھی احتجاج کیے ہے پارلیمنٹ میں جو تحریک انصاف جب سے باہر گئی ہے؟ وہ احتجاج ہر فورم کے اوپر ہی بات کرتے ہیں. اب ظاہر ہے یہاں پر بال کھول کر یا شور شرابہ تو نہیں کر سکتی میں, اور اس میں سب سے زیادہ کردار تو آپ میڈیا کا ہونا چاہیے, کہ جو پہلے 2 روپے انڈے بڑھنے پر بھی اوپر اپنا سینہ پیٹنا شروع کر دیتے تھے, اور آج آپ لوگوں کو دوسرے مسائل یاد ہیں, مہنگائی یاد نہیں ہے. سب سے زیادہ کردار میڈیا کا ہونا چاہیے. لوگوں کی مایوسی اور پھر یہ مہنگائی, معیشت, ڈالر کس طرف جا رہا ہے, تو کیا اگر عمران خان روڈوں پہ نکلتا ہے تو آپ ساتھ دے گی؟ جی انہوں نے ساتھ دینے کا مطلب کوئی ایک ٹھوس پلان موجود ہونا چاہیے, ورنہ تو جو 9 ماہ سے باہر رہ کر بھی انہوں نے کیا اور آپ کے سامنے ہی ہیں کہ کچھ بھی نہیں ہوا, وہ ایک اینٹ تک نہیں سرکی. ٹھوس پلان آپ کے پاس کچھ ہے, کیا مشورہ آپ دیں گی عمران خان کو؟ جی انہوں نے ہماری قیادت سے مانگا تو ضرور دیں گے. عمران خان نے اب تک وفاقی حکومت کے لیے کوئی مشکل پیدا کیا ہے آپ کے خیال میں, یا مشکل نہیں پیدا کر سکتا, کیا کہیں گے؟ مشکل پتہ نہیں, ہر مشکل سے ان کے چور راستے ہیں, نکل ہی آتے ہیں. میرا بالکل بھی وہ کہتے ہیں نا کہ نہیں ہے کہ میں ان لوگوں کے اوپر بحث کروں. میں اپنے حلقے میں جاتی ہوں تو مجھے اس عوام کی زیادہ مطلب فکر. پاکستان تحریک انصاف چیئرمین عمران خان نے ایک دفعہ پھر سڑکوں پر آنے کا اعلان کیا ہے, کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیے سیاسی حق پہنچتا ہے, کو سیاسی پارٹی تو ہے وہ آ رہے ہیں, لیکن یہ ایک درخواست ضرور ہے اپنے سابقہ اتحادی کی حیثیت سے, کہ بہتر یہ ہے کہ آمنے سامنے بیٹھ کے مفاہمت سے معاملات کو طے رہیں. سڑکوں پہ معاملات کبھی نہیں طے ہو پاتے, اور وہ کیونکہ حکومت میں نہیں ہے تو ان کا مختلف قسم کا نقصان بھی ہو سکتا ہے اس میں, اور حکومت کی بھی انرجی ضائع ہوگی. اس سے ضائع ہونے سے, دونوں کی انرجی ضائع ہونے سے عوام کو کچھ نہیں ملے گا. بارہا کہا ہے خان صاحب نے کہ میں آمنے سامنے ان کے ساتھ بیٹھنے کے لیے تیار نہیں ہوں. ارے بھائی تو کیا کریں, ان کا گلا کاٹ کے پھینک دیں, کیا کریں, حکومت میں تو ہے نا یہ. کیا آپ کے خیال میں اب تک عمران خان نے موجودہ حکومت کے لیے کوئی مشکل پیدا کیا ہے, یا مشکلات پیدا کر سکتے ہیں؟ کر نہیں پا رہے. وجہ کیا ہے؟ دیکھیے بہت سی وجوہات ہو سکتی ہیں, کہ ایک تو یہ کہ انہوں نے مینٹلی سوچا بھی نہیں تھا کہ وہ اس طرح سے تحریک عدم اعتماد ان کے لیے آ جائے گی, وہ آ گئی. اور پھر اس کے ساتھ ان کے ساتھی تمام کے تمام اتنے سنسیئر نہیں ہیں جتنی سنسیئرٹی سے وہ چیزیں کرنا چاہتے ہیں. موجودہ صورتحال کو مد نظر رکھتے ہوئے سابق وزیر اعظم میاں محمد نواز شریف کو وطن واپس آنا چاہیے, یا ان کا وطن واپس آنا مشکل ہے؟ یہ ان کا ذاتی فیصلہ ہے, اس میں اور آپ تو نہیں کچھ کہہ سکتے. وہ مناسب سمجھیں تو ضرور آ جائیں.
پاکستان تحریک انصاف چیئرمین عمران خان یو ځل بیا په سړکونو د راوتو اعلان کړی دی، څه نظر لرئ؟ خبره دا ده زما وروره چې یو سړي مایند چې دی که نه هغه د لیډر او رهنما څه ډیفینیشن دی، هغه څه ته ویل کېږي؟ هغه سړي ته ویل کېږي چې د قام دپاره لار ښه برابره کړي، جوړه کړي، نه کې هغه خلک چې هغه بیریر جوړوي قومو دپاره نورې مسایل جوړوي. اوس که په مسایل حل د ده د په روډو باندې د 3 ځله نور راووتو چې 10 ځله نور راوځي چې په خپله کنفیوز دی، هغه کنفیوز کس که راوځي که نه راوځي د هغه څه فایده؟ تا ته خپل پته نشته چې زه به کول څه غواړم، صرف که ستا دا موټو وي چې زه وزیر اعظم پاکستان جوړ شم په راوتلو فایده نشته. بیا زه تا ته وایم دا کنفیوز کس دی، دی ګوره دی دومره کنفیوز دی چې دی پیپلز پارټي رنګه سیاسي جماعت دپاره دومره سخت الزام یې ولګو چې زه په خپله د هغې ویکټم یم، د هغه متاثره یم، او زه دی ما ته وایي چې زه به د خپل دشمن سره ملاویږم او دا کار به کوم. نو دومره کنفیوز کس که په روډو وي که روډو باري نتنګ دغه نه ده. تاسو په خیال باندې عمران خان تر اوسه پورې د وفاقي حکومت لپاره څه مشکل پیدا کړی دی یا مشکل پیدا کوي شي؟ نه بالکل نه. عمران خان کې لږ ډېر سیاسي صورت بصیرت وای نو پارلیمنټ نه بنه وته، په پارلیمنټ کې به حکومت ته ټف ټایم ورکو. په روډ باندې چې دی څه کوي هغې اثر په 22 کروڑ عوام باندې پرېوځي، 22 کروڑ عوام په تکلیف کې راځي، 22 کروڑ عوام پریشانه کېږي. د 22 کروڑ عوام لپاره مسایل جوړېږي چې د هغې د وجه باندې هغه عوام نور پریشانه کېږي. که واقعي حکومت ته ټف ټایم ورکو نو اسمبلۍ ته به راتلو که نه. د موجوده صورتحال مطابق پخوانی وزیر اعظم میاں محمد نواز شریف ملک ته واپس راتلل پکار دي یا واپس راتلل ورته مشکل دی؟ هر پولیټیکل لیډر ته پکار دا دی چې د خپلو خلکو په منځ کې شي. میاں نواز شریف ته هم پکار دی چې راشي، که جیلی که ریلی که تکلیفي د پاکستاني عوام سره پکار دی. راتلګ واپس ملک ته د راتلګ چې کوم دی تاسو ته مشکل ښکاري؟ نه ولې مشکل ښکاري؟ د زړه خبره ده، که زړه ولري او لږ همت وکړي. زموږ قیادت خو ګوره پارټۍ او د پارټۍ قیادت هغه منل کېږي چې تاسو په منځ کې په هر حال کې کم حال ہی آگے کی تاثر ہے، قیادت ذات ہوئے. عمران خان نے ایک دفعہ پھر سڑکوں پہ آنے کا اعلان کیا ہے، کیا کہیں گے آپ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہمیشہ وہ 2014 سے سڑکوں پر ہی آتے ہیں، دھرنے دیتے ہیں. میرا تو اپنا خیال ہے، میرا اپنے پارٹی سے بھی پی ڈی ایم سے بھی یہ ریکویسٹ ہے کہ اس وقت ملک کو یکجہتی کی ضرورت ہے. ہمیں بڑا دل کر کے عمران خان کو اور باقی کوئی جماعتیں اگر ہمارے حکومت سے باہر ہے تو انہیں دعوت دینی چاہیے، کھلا دل کرنا چاہیے، ملک کی خاطر ایک ہی پلیٹ فارم پہ اکٹھے ہوں. ملک کی خاطر یکجا ہونا بہت ضروری ہے. تو کیا آپ کے خیال میں عمران خان نے اب تک وفاقی حکومت کے لیے کوئی مشکل پیدا کیا ہے یا مشکل پیدا کر سکتا ہے؟ عمران خان نے تو جیسے جو ہی عمران خان سے علیحدہ ہوئے ہیں حکومت سے، تو وہ انہیں میرے خیال میں چین نہیں ہے. وہ بس ایک ہی خواب دیکھ رہے ہیں کہ کب میں دوبارہ اس مسند پہ پہنچوں. بڑا افسوس ہوتا ہے کہ ہمارے ہاں حکمرانوں کا صرف ایک ہی وتیرہ ہوتا ہے کہ ہم اقتدار میں کس طرح جاتے ہیں بجائے اس کے کہ ملک کے لیے سوچیں. ملک کے لیے سوچنا بھی چاہیے، منصب تو اتنا ضروری نہیں ہے. ہاں نہیں، اگر کوئی سوچے تو منصب سے زیادہ ایک انسان کی اپنی ویلیو ہوتی ہے، ایک انسان کے اپنے نظریات ہوتے ہیں، اپنے خیالات ہوتے ہیں، اپنے عقائد ہوتے ہیں. لیکن ہم لوگ اب اخلاق کی ایسی پست سطح پر پہنچ گئے ہیں کہ ہمارے نزدیک سوائے اقتدار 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 اور کوئی چیز نہیں. کیا کہیں گے ملک کے موجودہ صورتحال کو مد نظر رکھتے ہوئے سابق وزیر اعظم میاں محمد نواز شریف کو وطن واپس آنا چاہیے یا ان کا وطن واپس آنا مشکل لگ رہا ہے؟ میرے خیال میں انہیں واپس آنا چاہیے، کیونکہ عمران خان کے مقابلے میں اگر کوئی لیڈر ہے تو وہ میاں محمد نواز شریف ہے. کوئی دوسرا ان کے مقابلے میں عمران خان کو اس طرح ڈیفیٹ نہیں کر سکتا جس طرح میاں نواز شریف کریں گے. آپ لوگوں کے درمیان میں قائد میاں محمد نواز شریف کا ہونا ضروری ہے؟ بالکل، میں تو یہی سمجھتا ہوں کہ ان کا ہونا بہت ضروری ہے. پاکستان تحریک انصاف چیئرمین عمران خان یو ځل بیا سړکونو د راوتو اعلان کړی دی، تاسو ورته په کوم نظر ګورئ؟ بسم الله الرحمن الرحیم. عمران خان خو دغه 15 کاله د پاکستان چې دی راغلی دی مسلط سوی دی، په دا 15 کاله کې د ده یوه دا زده دی چې زه په اسمبلۍ کې خامخا کښېنم، بله ورځ په روډ باندې راځم.
نو عوامو هم اوس وپېژندی خلکو هم وپېژندی د ده د روډو د راتلو څخه یا د ده د اسمبلي د راتلو څخه څه فرق اوس نه پرېوځي. دا د ده آئیني حق دی، قانوني حق دی که دی په روډ باندې احتجاج کوي، دی په روډ باندې راوځي او که د اسمبلي له راځي هم د آئیني او قانوني حق دی او موږ ورته ته وایو چې اسمبلي له هم راسه، موږ ورته ته وایو چې روډ باندې هم راوځه، خپل احتجاج کوه، لیکن د آئین او د قانون په دایره کې دننه قانون به په لاس کې نه اخلي او د پاکستان آئین به نه چیلنجوي، ریاست به نه چیلنجوي او اصولو مطابق دا کم املاک چې دي هغه که سرکاري دي که د عوامو دي دا ټول امانت دی. روډونه هم امانت دي، زموږ دا درخت هم امانت دي او د ډېرې پیسې د درخت په مت کې یو هم وړلې، د یوه درخت ته به هم نه ماتوي، موږ هم کړي دي، موږ هم دغسې احتجاجونه کړي دي او دا مې ثابته کړې ده په دا ټولو احتجاجو کې چې نه مې ګمله ماته کړې ده، نه مې درخته ماته کړې ده، نه مې د چا شیشه ماته کړې ده، نه مې چاته نقصان رسولی دی. د ده سم د دغې پر امنه احتجاج توقع لرو او که چیرې پر امنه احتجاج نه کوي نو بیا خو حکومت دی او د وخت هغه به د خلکو د مال د جان او د خلکو د املاکو د ټولو حفاظت کوي او پر لازم هم دی، ضروري هم دی. نو دغه دی نور خو انشاءالله زموږ په فکر باندې څه داسې مشکل مجلس نشته. ستاسو په خیال عمران خان تر اوسه پورې د وفاقي حکومت لپاره څه مشکل پیدا کړی دی یا مشکل پیدا کوي شي؟ د وفاقي حکومت لپاره دا مشکل جوړ کړی دی او پیدا کړی دی چې په درې نیم کال کې چې د ملک څنګه کباړه کړي او د چې کم د ملک نقصانات وکړ او په دې درې نیم کال کې بغیر اشکنځلو د هېڅ هم نه وکړو. یو کور چې وران سي دا وران کور جوړول د نوي کور جوړېدلو نه ګران وي، ځکه که په دغه ځمکه ته کور جوړې نو کور څه مشکل نه دی چې نوی او که ته یې وارې ملبه غورځې بیا به د ملبې بعد صفایي کوې بیا به بیا نوی کور جوړې. نو دا یې وکړله چې پاکستان یو ډېر مشکل حال ته ودروي چې نن وفاقي حکومت په هغه مشکلاتو کې دی چې دا ملک د دیوالتوب نه راګرځي، اکانمي یې سموي، معیشت سموي، دا د درو کالو هغه تباهي او بربادي ده. فلحال عام په دې نه پوهېږي، هغه وایي چې عمران خان و بیا تیر الله سپرک مې څه وکړي، لیکن موږ د هغو نه هم دا ګیله کوو چې موږ 3 کاله بغارې ویلې چې مه کوئ مه کوئ، دې سړي که کم د ملک کباړه وکړل نقصان یې وکړي دا تلافي بیا ګران کار دی. دې ته ګوري چې د عمران خان په وخت کې چې کوم پټرول پرایسز په هغه 150 نو اوس 250 دی، هغه بنیاد یې دک شوی دی چې دا به 300 ته رسیږي، د ډالر بنیاد هم دک شو، دا چې کومې معاهدې د کړي وې ملک په داسې نهج باندې ودراوي او هغه کومې قرضې چې د واخیستلې او بیا مد هم نه دی معلوم، بیا یې داسې یو منصوبه هم په ملک کې نشته چې دا پیسې راغلې او لاړې چیرې استعمال څنګه شوې. نو اوس هغه شی روان دی، الحمدلله ملک د ډیواله کېدو څخه وګرځېدی. ملک چې دی هغه به مخکې د ده چې کومه منصوبه ول یا دی چې په کوم پلان راغلی و بلکل به اوس په 300 تیل دی، بیا به وای نه تیل سریلنکا به وای، نن ډالر په 300 دی دا به بیا په 1000 وای، خو دا موږ امید لرو خدای ته چې دا ډالر به راریوز کېږي، الله دې ریوز کېږي به په دې کې څه نور لاسونه هم دي، دنیا لګا ده، ډالر د پاکستان افغانستان ته مړي نورو ځایو ته مړي، باقاعده پیکینګ یې وکړي، هغه نه دي ټاپۍ په ټاپۍ کې یوه ټاپۍ بلې ډالرو سره اچولي، دا یو منصوبه روانه ده د دې حکومت د ناکامۍ دپاره، پاک هم د لاس دی. نو دغه مشکلات د جوړ کړي دي چې مخکې په 3 نیم کاله کې د کومه کباړه وکړل یا اوس په دغه حواله کې، خو الحمدلله موږ پوره پر امید چې پاکستان عوام د پاکستان غریب عوام مسلمانان دا به انشاءالله د امن ساس وماخي او انشاءالله دلته به یو هغه مستحکم پاکستان هم جوړیږي. خوشحالي به وي په ملک کې. نو د ستاسو په خیال باندې چې کوم د ملک موجوده صورتحال دی د پخواني وزیر اعظم میا محمد نواز شریف ملک ته واپس راتلل پکار دي یا هغه واپس وطن ته نشي راتلی؟ موږ خو وایو دا چې هر څوک چې مطلب ملک ته واپس راشي، زموږ د ملک سړی په بهر ملک اوسېدل دا د امن دپاره ټیک مسله نه ده، دا د سیاست دپاره ټیک مسله نه ده، په خپل ملک کې د خپل ملک دپاره موږ وایو چې نواز شریف یو ډېر پرمختللی سیاستدان دی او د ده ډېر غټ حیثیت او مقام دی چې پاکستان له دی راسي او په پاکستان کې دی وي، د ده د راتګ سره نور د پاکستان استحکام راځي. د نواز شریف ملک ته واپسي څومره ضروري ګڼئ تاسو؟ د نواز شریف ملک ته راپسي موږ ډېره ضروري بولو، ولې په دې د پاکستان عوام نور د دې مهنګایي تاب نه لري، غریب عوام ډېر په مشکلاتو کې دي او دا ټولو عوامو ته سر خلاصول د داسې خلکو راتګ هغه دنیا ته هم باور ورکوي چې واقعي دا خلک دا جراله دا خلک په خپل هغه سیاست باندې
یا خپل جمهوریت باندې سره متفق سول دنیا هم بیا موږ ته اعتبار راکوي او خلک هم بیا په موږ باندې اعتبار کوي او بیا دا خلک چې دي دا منصوبه سازه او دا داسې طاقت او قوت لري چې د پاکستان معیشت هغه کنټرول کړي نو د داسې خلکو راتګ د داسې خلکو مشاورت دا خو ټول په ټلیفونو باندې دا منصوبې نه کېږي ډېر دا شیونه دي چې هغه په ټلیفون ذکر کېږي نه نو چې په خپل ملک کې سو په خپل وطن کې سو یو خدا دی دنیا ته باور ورکول سو او بل که نواز شریف د چا سره معاهده کوي نواز شریف د چا سره یو هغه دغه کوي چې دی په خپل ملک کې نه نو خلک به په ده څه اعتبار وکړي نو چې د خپل ملک لرالې په دې باندې به ډېره غټه فایده وشي ملک ته او ډېرې ضروري به پاکستان تحریک انصاف چیئرمین عمران خان نے ایک دفعہ پھر سڑکوں پہ آنے کا اعلان کیا ہے کیا کہیں گے یہ اس کا حق ہے آیا ضرور ہے اس کا ملک ہے کوئی رکاوٹ ہے اس کو کرنا چاہیے کیا آپ کے خیال میں عمران خان نے اب تک وفاقی حکومت کے لیے کوئی مشکل پیدا کیا ہے یا مشکل پیدا کر سکتا ہے اپنے لیے انہوں نے بہت مشکل پیدا کی وفاقی حکومت کے لیے کوئی مشکل پیدا نہیں کیا انہوں نے اپنے لیے بہت کی موجودہ صورتحال میں ملک کے جو حالات چل رہے ہیں سابق وزیر اعظم میاں محمد نواز شریف کو وطن واپس آنا چاہیے یا ان کا وطن واپس آنا مشکل ہے ضرور آئیں گے کیوں نہیں آئیں گے ان کا اپنا ملک ہے اس کی بیٹی ابھی آ گئی ہے انہوں نے دورے شروع کر یکم تاریخ سے بہاولپور سے وہ شروع ہو رہے ہیں وہ اپنا کام کر رہے ہیں وہ آئیں گے انشاءاللہ آئیں گے مسلم لیگ نون کے قائد میاں محمد نواز شریف ہے تو کارکنوں کے درمیان تو ہونا چاہیے جی وہ ہمیشہ کارکنوں کے دلوں میں آئے گا وہ ضرور آئے گا دلوں کے علاوہ درمیان میں ہونا ضروری نہیں ہے بہت ضروری ہے آئیں گے انشاءاللہ آئیں گے پر امید ہے کہ وہ جلد آئیں گے جی بالکل کیوں نہیں آنا چاہیے سیاست کرنی تو آئیں گے کتن کو د پاکستان تحریک انصاف چیئرمین عمران خان سڑکوں ته د راوتو په اعلان ورسره چې کوم د عمران خان د وفاقي حکومت لپاره د مشکل پیدا کولو په حواله او د سره سره چې کوم د ملک موجوده صورتحال دی په دې کې د میاں محمد نواز شریف ملک ته د واپسۍ په حواله د پارلماني ممبرانو تفصیلي خبرې تاسو واورېدې حقیقت کې چې ملک ډېر زیات په مشکل کې دی خلک مایوسه دي مهنګایي ډېره زیاته سیوا شوې ده د ټولو یو ځای کول پکار دي چې د ملک د بهترۍ دپاره دوی ګامونه پورته کړي د دې سره زموږ د دې پروګرام وخت سرته رسي د بل پروګرام دپاره زموږ سره اوسئ الله پامه